چې آیا د شوال د شپږ روجې چې دي د پرل پسې نیوه غواړي که نه دا جدا جدا هم نیوی شي ورسره دا چې دا په اختر د دوی مینه شروع کول غواړي لازم که نه وروسته لیټ کولی هم شي. نو جواب د دې مسئلې هغه دا دی، غوره طریقه دا ده، غوره او چې کله هم زه په خبرو کې دا وایم چې غوره طریقه دا ده، نو بیا به دغه بله طریقه هم جایز وي چې کله غوره وویلی شي نو د دې په مقابل کې بله طریقه به سي هغه به جایز وي، خو دا به ترې غوره وي. غوره طریقه دا ده چې د شوال د میاشتې د شپږ روجې دا د دویم اختر نه سړی شروع کړي، د دویمې ورځې نه، او یا د اختر نه بعد یې شروع کړي. اختر دویم هم په دې وي ځکه چې په اوله ورځ روژه نیوه دا حرام دي. دې باره کې ښه صحیح حدیث کې راغلی ښه واضحه چې په دې ورځ روژه نیوه هغه حرام دي، ځکه چې اختر دی د خوشحالۍ ورځ ده. او بله دا ده چې د دې بوزي او د روژې په منځ کې فرق راشي. نو که چېرته متصل موږ د اختر په ورځ هم روژې نیسو نو بیا هغه فرق هغه یو کتونکي ته نه واضح کیږي. نو غوره خو دا ده چې یا د اختر د دویمې نه شروع که یا یې اختر پسې شروع که. ډېر علماو دې ته غوره ویلي دي. وجه دا ده ځکه چې حدیث کې دا راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چا چې د رمضان د میاشتې روژې ونیوي ثم اتبعه او بیا ورپسې، دا ورپسې باندې غوره عمل اله کیږي چې ته پسې نږدې ونیسي. بله خبره دا ده چې قرآن کې الله ځای په ځای دا خبره کړې ده چې تادیو کوي د نیکیانو طرف ته. الله وایي سورة آل عمران کې وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة، تادیو کوي د خپل رب د بخانی طرف ته او د جنت طرف ته چې د هغې پلنوالی هغه د ځمکې او د سوانونو په اندازه دي. سورة المائده کې الله وایي فاستبقوا الخيرات، نیکیانو کې د یو بل نه مخکې شي. سورة طه کې راځي کله چې موسی علیه السلام لاړ د الله سره ملاقات ته کوی تور طرف ته، نو د خپل وخت نه مخکې لاړ. الله دې تپوس وکړو نو هغه وایي وعجلت الیک ربی لترضا، یا الله تادي مې وکړه په راتلو کې چې ته رانه راضي شي. نو په نیکیانو کې خلک تادي کوي، په نیکیانو کې خلک سبا بل سبا نه کوي. بله خبره دا ده چې د حالاتو پته نه لګي، او د ټولو نه غټه خبره چې د هغې پته نه لګي هغه مرګ دی. نو کیدی شي مرګ راشي، کیدی شي بیمار شي، کیدی شي مصروفه شي، کیدی شي په سفر لاړ شي، نو ډېرې خبرې راتلی شي. نو ځکه غوره دا ده چې ته نږدې وخت کې ونیسي. بله خبره دا ده چې د رمضان په دې میاشت پسې دا شپږ روجې دي سیدي لکه ته چې فرض مانځه پسې سنت کې، نو ته چې څنګه فرض مونځو کې بیا پسې سنت کې وخت پکې نه اړی ډېر. نو دغه شان په دې کې م وخت اړول هغه نه دي پکار، دا غوره طریقه ده. نور دا جایز دي چې یو سړی دا روجې لیټ کې وروسته ونیسي د میاشت په منځ کې یا په آخره کې. بله دا یاده کوي دام جایز دي چې دا روجې ته په جدا جدا ورځو کې ونیسي، لازم نه چې دا پرله پسې نیسي. اگر که پرله پسې نیوسه دي غوره دي د دغه یو څو خبرو د لاسه. نور که یو سړی داسې وکړي چې یو دوه روجې په اوله کې ونیسي، یو دوه په منځ کې ونیسي، یو دوه په آخره کې ونیسي، نو هم دا جایز دي او بالکل روا دي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا شرط په حدیث کې نه دی بیان کړی چې دا روجې به پرله پسې، خو پرله پسې نیوه په روجې پسې نږدې نیوه رمضان پسې دا غوره طریقه ده. ځکه چې دغه وخت کې سړی د روجو سره عادت ومي، نو چې روجو سره عادت وي نو دا روجې په اسانه بیا نیوی شي. چې څومره پکې وخت اوړي نو هغه عادت ستا کمزوری کیږي، نو بیا به درته روجې نیوه هغه ګرانې شي. والله اعلم. یو نقصان پکې موږ دام لیدلی په دې لیټ کولو کې چې د سبا بل سبا کې سړی پاتې شي، دسم کیږي سبا وای بل سبا او بل او بل امتکي او بس د میاشت په آخره کې ورځې خو لاشتي میاشت ختمه شي، خو نه ده په دې قیسو کې د دنه هغه میاشت هغه ختمه شي او د لوی فضیلت هغه د دنه پاتې شي.
أوسو من سر الحمد لله موقشتي نن هم شوال عفوا أتم شوال أتم ورزدا يعني من سر دويش يجي شروج وسو مشتي الله بتوفيق سر الحمد لله نو خبر سكت ماشي هنا قديري ورزي باتيري نو كتشاني ولي هني الله أغلى مبارك يوركو أو كسوك لجي الله جل طاقة وركي أو كتشاني نوري نو أغتعو جي موقل سرشتي موقشتي مياش لا ختم ندا أو دام أبولي عبادة مغني لك دقا حديث من سوسو بيري بين كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال چاچی در رمضان دی میشتی روجی ونی بی ور پسی دا شپگ روجی ونی وی دا شوال فکأنما صام الدهر لکه دی چی طول کال روجی ونی وی دا معمولی فضیلت خونه دی طول کال دیسی چی یو نیکی پا لس بندی دا نو یو میشت روجی دا سو شوی لس میشتی شوی بی شپگ روجی دا دیر شپیتا ورزی شوی نو شپیتا ورزی دو میشتی شوی طول دولس میشتی شوی تا دولس میشتی روجی ونی وی نو با دیگه غفلت نده پکر او داره تم بوه چه در روجه گوره سریب در بای و در ترور در پاره نده گوره در مونگ در پختانو در مونگ در پختانو در خزی وقب کردی در روجه تا نفلی روجه تا زمان در بای روجه دو زمان در مور روجه دو زمان در خزی روجه دو روجه بوری دوی نیسی آوازی تو بسکی نه در فضیلت سیب در زنانو در پاره نده را کده او بلکه در زمان در پاره در سوچ خبره چه یو کمزور مخلوق را لگی روجه نیسی زنانا او تے پر دو مگر تتنا او دو مگر زور سر تشبک روجی نیشی نوی نو جی چاہ ندی نیولی او ارادے دا نورتو جو گرد اس پتن لگی در روان وقت زرزری ونیس او کدر چاہ ارادم ندن وقت تو جو اللہ نوی ریگا دم رلوی فضیلت تزائکے وسکی زائکے او ده سهر نه ده مصبخین او ده مخام پوره بطه سو تیم روطه پوره او سم رو با بس کی در اللہ ده پر سره نیشی بندوله سوره چی بندوله ایشی او چی کل یو سره کوششو کی او گورا سوک چی هم کوشش کی اللہ ورطا سانهی اللہ ورطا سانهی دا چی سوکی ننی سکنه دتا اللہ گرانی کلی دی دل توفیق دتا نمیلاوی دتا اللوی غرخ کاری لیکن رو جنی وی سم نی خواه آسان کار دے خود اللہ بتوفیق سرا چی سوئی نیسی اللہ اتا سارے کی